Bismillahirrahmanirrahim. Analyzing sort of the enzyme chapter last topic te chave tamunga inhibitor wele shu. No pananai bodi kumunga inhibitor why. Azu definition of inhibitor. The chemical substance that binds to an enzyme and block its activity is called inhibitor. Lazim sara yo substance te ya chemical substance te chidara shi the enzyme sara attach shi او دا هغه اکټیویټي د انزایم اکټیویټي سکی دا بلاک کی نو بلاک په دوه قسم دی بیا یو پرمننټلی دی او یو چې کومه ټمپرری دی نو یا د دې سره اٹیچ یا د ټمپرری د اکټیویټي بلاک کی او یا د انزایم سره اٹیچ شو پرمننټلی دی د اکټیویټي سکی دا بلاک کی نو دې ته موږ سویل شو انهبیټر ویل شو اوس انهبیټر زموږ سره ټایپس دي ټایپس چې کومه نو دلته two types دي ما دلته نه دي two types دا به تاسو خیال دلته لیکي نمبر 1 ته irreversible او دویم دی reversible نو راځو irreversible ته irreversible دی ورډ دی مینینګ تاسو کوی چې یو reversible او یو irreversible مین چې یو د خپل پوزیشن نه لاړو دوباره د خپل پوزیشن نه دوباره نشي راتلی نو دې ته موږ irreversible ویل شو او reversible هغه ته ویل شو چې د خپل انیشیل پوزیشن نه لاړو یو بل پوزیشن ته نو هغه دوباره د انیشیل پوزیشن ته راتلی شي دې ته موږ reversible inhibitor ویل شو نو ګورو تاسو په دې کې دا یو خبره ده کنه چې irreversible inhibitor سره په دې کې زموږ سره د enzyme او د inhibitor په منځ کې ډېر strong covalent bond weak بنای یو خبره په دې ده دویم دا راغلم چې permanently destroy the shape of an enzyme دا څو چې permanently دا destroy کی the shape of enzyme کله چې د inhibitor راشي دا اوس enzyme د inhibitor دا راشي ودې سره attach چې کله دې سره attach یو خبره ده چې د دې سره ډېر کوویلنت بانډ جوړ کی سترونګ کوویلنت بانډ جوړ کی چې پاس اسانه باندې دا نه ماتيږي یو خبره ده دویم دا چې د دې چې کله د دې سره اٹیچ نو دې دا شیپ سره د بګاړ کی د شیپ ته مراد دلته زموږ سره اکټیو سایت ټیکنه د دې زموږ سره دلته سره دا زموږ سره د دې اکټیو سایت ا او سایت اس یا سی موږ دا خبره ده چې اکټیو سایت دا سکی دا ډسټرای کی او یا مکمل د انزایم دا شیپ سکی دا چینج کی ډسټرای کی نو دې ته موږ سره irreversible inhibitor ویل شو بل دا چې ان cannot come to back to its original position او دا چې کومه د بیا دوباره خپل original position ته نشي راتلی نو دې ته موږ سور ویل شو دې ته موږ irreversible inhibitor ویل شو تاسو ګورئ کنه inhibitor راغلی دې سره اٹیچ شوی دی خو دا strong covalent bond دی او دویم دا چې د دې شیپ څه کوي دا شیپ فار ایگزامپل د دې سره اٹیچ شو تاسو دې ګورئ دا انزایم چې کومه د څه ګډوډ کی نو پته اوس لګي پوه شو انزایم څه شو دا ګډوډ شو د دې شیپ ګډوډ شو د دې سټرکچر شو ګډوډ شو نو دوباره بیا د سبستریټ مالیکول نشي راتلی کنه ځکه چې دې سره انهبیټر اٹیچ شوی دی او د اکټیو سایت کمپلیټلی بلاک او دویم دا خبره په دې باندې چې دا اکټیو سایت کمپلیټلی بلاک کی نو دا یو څو خبرې په irreversible کې دا سره یاد وساتئ وای شو دویم در reversible inhibitor reversible meaning ما تاسو په ول کې چې دوباره خپل اوریجنل پوزیشن ته راځي یو خبره ده چې په دې کې ویک بانډ ډېر کمزورې بانډ چې په اصل باندې ماتېږي نو هغه د موږ هایدروجن بانډ ویل شو دي سو hydrophobic interaction ویل شو پوه شو دا څه کوي it's come back to its original position by increasing the substrate concentration دا اوس فار ایگزامپل یو انهبیټر راغی انهبیټر I دا راغی ور دې سره اٹیچ شو دلته پوه شو I دا انهبیټر دی په بلو لاین چې ما شو کړه دا انهبیټر دا انزایم دی دا دې سره اٹیچ شو نو ټمپرری دې سره اٹیچ کیږي پرمننټلی با نه کیږي ما تاسو څه کوي چې انهبیټر بیا زموږ سره په دوه قسم دي په ډیفینیشن کې ما تاسو ته دا اٹیچ کیږي خو پرمننټلی یا ټمپرری نو دا زموږ سره ټمپرری نو اوس فار ایگزامپل دا ټمپرری دې سره اٹیچ شو او څو وخت پورې د انزایم اکټیویټي سکړه دا بلاک کړه نو اوس پس کو چې موږ دا د خپل اوریجنل پوزیشن ته راوړو نو څه وکړو د دې سبا اوریجنل پوزیشن ته بچ راوړو څه وکړو by increasing the substrate concentration نو substrate پس کوم دا اس د substrate concentration موږ څه کو سیوا کو نو الټي بسوشي
بیا به دوباره د ریاکشن بیا دوباره د انزایم بیا به دوباره اکټیو شي او زموږ سره بیا سکی ریاکشن به پروسیډ کوي مخې ته وګوزي نو دا زموږ سره څه شو ریورسیبل انهبیټر شو وای شو بیا د ریورسیبل انهبیټر زموږ سره ټو ټایپس دي ټو ټایپس دي ناغي نمبر 1 هغه ته موږ ویل شو کمپیټیټیو انهبیټر او دویم ته موږ ویل شو نان کمپیټیټیو انهبیټر دا زموږ سره د ریورسیبل انهبیټر ټایپس دي دوه ټایپس دي دا ام سی کیوز لپاره تاسو ځان لپاره یا د شارټ کوېسچن لپاره دا راتلی شي ورخه او د ام سی کیوز لپاره هم دا یاد ساتئ چې د ریورسیبل څومره ټایپس دي دا چې د انهبیټر څومره ټایپس دي دا تاسو یاد ساتلی شئ کمپیټیټیو ورډ تاسو په خپل پته لري چې کمپټیشن ورکړي کمپټیشن څه ته ویل شي مقابله اوس فار ایگزامپل دا انزایم دی او دا انهبیټر دی او دا سبستریټ دی دا سره اس ان سبستریټ دی دا سبستریټ دی د دې دواړو د سټرکچر شیپ او دا تقریبا دا سیمیلر دي خو ګوره 100% نه دي دا به تقریبا 95 یا 10% په ګراتلی شي څه لږ ډېر فرق پکې راتلی شي پوه شئ 100% به نه وي د دې دواړو اوس یو سایډ دی دا اکټیو سایډ یو دی او دا دوه دي نو کمپټیشن شروع شي پوه شو سایډ کمی او خلک ډېري پوه شو لکه اوس فار ایگزامپل تاسو ټیسټ اپیر کېږئ نو چې فار ایگزامپل سیټونه 1000 سیټ دي یا 500 سیټ دي او تاسو 50-60 هزار کسان لږ کسان اپلای وکړي نو ګوره کمپټیشن جوړ کنه سیس کم دی او کسان به زیات دي نو ګوره دوه دي یو انهبیټر دی یو سبستریټ کنسنټریشن دی دا وایي چې زه دلته راشم او د انزایم سره اٹیچ شم او د دې د اکټیویټي بلاک کم او دا سبستریټ وایي چې زه راشم چې د انزایم اکټیو کم او د دې ریاکشنز مخې ته بوځي ریاکشن سٹارټ کی نو د دې اوس کم یو برازي دیٹ مین چې د کم یو اماونٹ د کم یو کنسنټریشن سیوا شي د کم یو کنسنټریشن فار ایگزامپل د انهبیټر کنسنټریشن اماونٹ سیوا شو دا به د راځي د سیوا ټچ کیږي او زموږ سره به مخې ته ریاکشن نه بوزي مخې ته ریاکشن څه کوي بلاک کوي دا ځکه ما نه لیکل خو دا موږ سره دا بوټ کې د ځکه کم دی نو تاسو به لیکئ چې کم از کم د انهبیټر راشي نو ریاکشن بلاک شو تاسو به بیا دا ولیکئ دا خپل ورډ کې لیکئ ګوره سبستریټ مالیکول کنسنټریشن سیوا شو فار ایگزامپل دا به دلته راشي نو ریاکشن به څه کوي پروسیډ کی دیٹ مین چې دا سبستریټ به بیا پروډکټ ته کنورټ کی پوه شو اوس فار ایگزامپل موږ به څه کوو چې فار ایگزامپل د دې انهبیټر راغلی دی او دا دې سره اټیچ شوی دی موږ به څه کوو چې د دې نه دا انهبیټر چې موږ وایو چې دا فار ایگزامپل د دې کو نو سبا کو by increasing the substrate concentration the substrate concentration موږ سیوا کوو د دې پوری چې زموږ سره به څه وشي دا انهبیټر بدل شي او دا به څه وشي دا پروډکټ بیا سبستریټ کنسنټریشن به سیوا کو سبستریټ پر راشي د دې د اکټیو سایډ سره کنیکټ شي بایند شي او په دې کې به زموږ سره دوه سایډ دي کنه یو بایندینګ سایډ یو کیټالیټیک سایډ دی نو بیا به ریاکشن به سٹارټ شي پروډکټ په ورکی وای شو د دې ایگزامپل سره پینیسیلین چې کومه ده دا زموږ سره انهبیټر دی دا چې کله زموږ سره د بیکټیریل سیل وال پروډکشن یو انزایم کوي پاک ډېر ښه هیلپ کوي مطلب چې د سیل وال د بیکټیریا سیل وال چې کومه ده دا زموږ سره یو انزایم دغه پروډکشن کوي دغه کنسټرکشن کوي نو دا پینیسیلین راشي د انزایم سره بایند شي او د اکټیویټي سټاپ کی نو د مین چې دا سیل څه شو ډیسټرای شو کنه نو د مکمل چې انزایم د بیکټیریل سیل وال جوړ نشي نو سیل خو بیا هیڅ پاتې نشو کنه چې سیل وال پکې نه نو سیل بیا هیڅ نه پوه شو نو دا څه کوي د پینیسیلین راځي او دا ډیسټرای کوي د انزایم ډیسټرای کوي یا د انزایم سره کنیکټ کیږي دا غي شیپ مکمل چینج کوي یو دا خبره دویم دا چې کله زموږ سره فکریب سایکل کې تاسو وایي چې سکسینیټ دا 4 کاربن کمپاوند دی دا زموږ سره فیومیریټ ته کنورټ کیږي نو دا د یو انزایم په مدد سره کیږي چې هغه ته سکسینیټ ډي هایدروجینیز ویل شو نو دا پروسس چې کله په پارمیټ مخې ته ځي نو دا یو انزایم یې کوي دغه انزایم سکسینیټ ډي هایدروجینیز یې کوي وس میلونیټ دا بل یو انهبیټر دی دا راشي او د دې ډي هایدروجینیز سکسینیټ انزایم سره سوشي کنیکټ شي د دې سره بایند شي او دا اکټیویټي سکی دغلتي سټاپ کی نو سکسینیټ فیومیریټ به نشي چینج کېدای او د میټ کریب سایکل هم دینه سټاپ کېدای شي وای شو
دا او دویم چې کوم دی دا د ایگزامپل شو. دویم زموږ سره نان کمپټیټیو انهبیټر. په نان کمپټیټیو انهبیټر کې د څه چې کمپټیشن بدیږي نشته، دا انهبیټر دی او دا زموږ سره د اکټیو سایډ نه علاوه یو بل سایډ ته چې دې ته موږ الوستریک سایډ ویل شو. الوستریک سایډ ډیفینیشن دا دی چې د سایډ other than an active site, the site on an enzyme other than active site. دا په enzyme باندې هغه سایت ته چې د active site نه علاوه دی. پوه شو نو دې ته موږ الوستریک سایت ویل شو. وس دا انهبیټر دغه سورتي دا د مسره آی دی او د مسره سره اس په پروډکټ دی. دا اس راشي اس سبستریټ دی. دا د راشي د اکټیو سایت سره کنیکټ شي چې دا نه راغلی انهبیټر نو پروډکټ ته به دا سبستریټ مالیکول کنورټ کی. خو چې اوس دا انهبیټر راشي او دا دې سره بایند شي د دې الوستریک سایت سره، پوه شو دا دې سره بایند شي نو څوک دا دې ته یو سیګنل ورکي چې خپل شیپ چینج کړي. نو چې دې ته سیګنل ورکي نو دا شیپ فور ایگزامپل بیا دې شي، پوه شو دې شي ولې نو پوه شو دا زموږ سره په الوستریک سایډ شو. نو دا څو شو دا زموږ سره شیپ یې ولې چینج کو د انزایم کنه. نو که فور ایگزامپل داسې سبستریټ یو دلته راځي نو دا دې سره بایند کېدی شي نشي بایند کېدی کنه. پوه شو نو انهبیټر څه کوي چې دا د انزایم اکټیویټي سټاپ کوي یا پرمننټلی یا ټمپرري. پوه شو خو اوس په تاسو دا پېښې کې دا دوه بوت راشي، دا دې سره اټیچ شو او دا دې سره اټیچ شو بوت راشي نو بیا څه کېږي بیا به هم دا سبستریټ چې کوم د پروډکټ نشي کنورټ کېدی بیا به دې کې سوشي دغه راولي صورت دې ته سیګنل ورکړي بیا به هم دغه راولي او دا پروډکټ دا سبستریټ بسېږي دا پروډکټ نشي کنورټ کېدی. او د دې ایگزامپل نه سره سایناید چې کوم دی ډینجر ټایپ زموږ سره شدید زهريله یو کمپاوند دی چې د معمولی خولي ته واچي نو هغه مکمل خرابوي ډیث ورکوي ډیث ته رسوي. پوه شو دا څه کوي دا سایناید دا ډیسټرایکي سایټوکروم اکسیډیز دا سر ډیسټرایکي سایټوکروم اکسیډیز دا سایټوکروم اکسیډیز دا سړي دا زموږ سره مایټوکانډریل انزایمز دي یا ریسپایریټري انزایم دي چې دا زموږ سره په اي ټي پی پروډکشن کې ډېر هیلپ کوي. نو دا چې ډیسټرایکي دا سایټوکروم اکسیډیز چې ډیسټرایکي نو اي ټي پی پروډکشن نه کیږي. چې اي ټي پی پروډکشن نه کیږي نو مطلب دا دی چې انسان بسکیږي دا به ډیسټرای کیږي. پوه شو او د ایگزامپل ساینایډز او پنسلین او پویزن او دا زموږ سره انهبیټر ایگزامپل. نو دا یو شارټ لیکچر په انهبیټر باندې ان شاء الله امید ده چې تاسو پوه شئ. کوم سټوډنټان پوه شئ نو ما سره کوېسچن په کمنټس کې شیر کولای شئ. تھینکس.